أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دو درشم نمبرات دو سورة النجم دماغ کې ته کې الله رب العزت د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام صدق او حقانیت بیان کې تقریبا په نه صفاتونو باندې او دا خبره ذکر کړه چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله حق او رښتینی نبی دی. کوم انسانان چې د مبارکې غلطه نظریه ساتي چې دا به د الله نبی یو کبني دا خبری وید اللہ خبری او کبنی اللہ وید خالص دروغ وی او غلط خبر ده. بید نبی صلی اللہ علیہ وسلم شان رب العالمین ذکر که دیش پاڑا سمبرایت که پدی طریقہ چه در استقبال دا پار دیر ملائک برا اسمانون اللہ او خاص کر صدرت المنتحا رب العالمین را غوخت و او را غلی وی د سرو زرو پتنګانو بشانه. زموږ د نبی واجب ادب هم ذکر کې اولس کې او د نولسم برایت نه را بده خو رب العالمین حال درې مشرکینو ذکر کې په دې طریقه دا تاسو چې نن د الله نه سوا د بل چا بندګي کوئ لات تی عزا منات اسی د زری په اندازه باندې د دوی د حال څه تشریح مونږ لرا کوي چې څه کاري کړي کارنامې کړي او حقدار د بندګۍ په وګرځيږي بلکې هیڅ هم نه کړي او دریش کې ویل چې الا اسماء د خو نمونه لري تاسو خو درې دی او اباکم ساسو پلارانو ما انزل الله بها من سلطان د الله رخونه چرته بدی باندې بادشاه دلیل نشته او نه راغلی دی مختلفې ذمہواریو دوی سپارل اتیش کی ویش کی رد شرک بالملائک کم انسانان شد رب العالمین نسیوا دا بلچا شاگام ملائک دی دیغی بندگی کئی چدا دا اللہ لورینی دی و اللہ ری پیرینو نواده کرده دی اللہ و دا سڑے مشرک دی او اسی پا ظلم او غلط باری خبر روانه کرده دا تسمیت الانثا دا چلی دلی دی چه ملائک لورینی دی و دا خجری دل تم اللہ ویسی گمان دی بی نبی صلی اللہ علیہ او دو درشم برایت که اللہ دا جنتیون ویسی پت زگر که اللذین اجتنیبون کبائر الاثم والفواحش متقین و جنتین اق انسانان دی چه دوی دا کبیره گناهون نزان سایتی بحیائینا او کم کمیزی تیکی تیوشین و این ربک واسع المغفرتی اللہ بخون که دی دا اللہ نا دی بخون او غاڑی امید دا چه دا اللہ بی موافقی زگر دی بحدا میرا باندی په مخکې درس کې موږ دا ویلي وو په حواله د ابن جریر کتاب الزواجر د ابن حجر الحیثمی ابن کثیر مدارج السالکین د شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله چې چا اووه سوه را جمع کړي وي چا اویا چا څلور سوه چا اووه سل او چا یو نیم سل د کبیره گناهونو تعریف هم ذکر کړی شو چې دا سره ویلې چې پاغي کې حد پاغي کې نار غضب عظیم لیس منا د ټکی استعمال شوی جرأت سره گناه وشي د بدعتي انسان گناه د مخلوق حق طرف کوله انسان په گناه باندې اصرار وکي مشواله مقصد وګرځول شي او ابو بکر او دقشان ابو اسحاق الاسفرائی شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله دی خلکو ویلو چې دا فرقونه نه دی په کار دا صغیره او دا کبیره وجه دا که دا فرقونه چرته ذکر کړی شي نو انسان به په صغیره ګناه باندې به ډیر تیز راځي چې بس دا صغیره ده او دا صغیره ده او دا به موعده دا کړو چې الله په فضل او کرم سره په دې مناسبت باندې شي موږ او تاسو ټول ملګری د دې ګناهونو لاس په سر باندې شو که چرته پکې وړدنه نشوي او ځان تیره وروسته کو او کنه یو چې ځان نورم کلک وساتو اسنه به ګیر نشو
د قران او سنت نه یو سلو گناهونه انتخاب شوی چې دغه برکه به تشکره کیږي د الله په فضل او کرم سره چې کم اندازې پورې ورسېدا مخکې مو دا خبره کړو هر هغه گناه چې قران او سنت په هغه باندې اطلاق وکي او اجماع شیدا کبیره ده عظیم یا سخ عذاب ده بده کې بده باندې حد ده د دې په کوم کې باندې لعنت ته بده چې انسان باندې جنت من ده د قله ویلې شي کبیره او د دین ځن ساتل ضروری لازمی واجبې دي شي اسینا بعضې داسې ګناهونه دي چې انسان هغې دنیا کې به هیڅنه مرادۍ بربادوي وروسته به همشي لکه به طور مثال حسد محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم انسان چې کله حسد کوي د دې انسان د نیک عمل به داسې بربادېږي لکه څنګه چې سړی به د ویښتو باندې چاړه راکاږي اول چې زموږ استاذ غونې په دې وخت کې عمل وینه او که چېرته عمل پیدا شي نو هغه ماتو ګډ او هغه ډېر دریا او دې شیونو باندې آباد دي دا ورسره یوځي خو که بیم وشي او زموږ نه حسد وشو نو زموږ هغه ټول ګناهونه به رسول الله فرمایي ختم شي بل ځای کې به داسې وایي ذات البین نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ایاکم الحالقه ای انسانانو دا هغه ګناهونه ځان ساتئ چې هغه ویښتو غوني دا ګناهونه خریي د مسلمانانو باندې کې اختلاف مصیبت او جنجال جوړول تبه د خپل کمال غني چالاکي چې د دوو قومونو ما بین کې او د دوو مسلمانانو ما بین کې او د دوو خاندانونو ما بین کې ما دغه جنجال او مصیبت جوړ کې او به کدا د شي ساده نیک عمل به ټول د من زوړي وي قران کریم کې رب العالمین فرمایي د څومره مزیدار آیات دی خوګ ان تجتنبوا کبائر ما کچرت تاسو ځان وساتې د هغه کبیره ګناهونه چې تاسو منشي وي نو الله رب العزت فرمایي چې یو بس تاسو ګناهونه من ختم کو او بل به تاسو من جنت ته داخل کو عجیب دې ما تر سوچ کا د سورې نساء آیت ته یو خه کبیره ګناه ده بل خو صغیره رب العالمین فرمایي چې کله انسان د کبیره ګناه نه ځان ساتي د دې دوه بدلې دي یو بد د دادا چې د انسان نه بګه صغیره شوی هغه به ټول معاف کوم بغیر توبې نم او جنت ته برسړې زه داخل کوم کبیره ګناه نه صرف بګه ځان وساته او دې ایتونه کې الله رب العزت فرمایي ويجزي الذين احسنوا الله رب العزت بدلو ورکی اق انسانانو چې توحیدی قبول کړي دي بل حسنه په ښه حالت باندې دا څوک دي الذين يجتنبون كبائر الاثم دا اق انسانان دي چې کبیره ګناهونه ځان ساتلو به حیاینا الا لمم اسخ ترات قلبی چې بده جوړ کی زی راځي پتی باندې الله مونږ نه رانی شي تر څو پر جمع عمل کړه وشت نه او ان ربک واسع المغفره ست دا رب پر هغه بخنی والا دي کله قران کې الله رب العزت شي فرمایي چې ما بندگانو لا تقنطوا من امید کیږي د الله د رحمتنا الله رب العزت ټول ګناهونه انسان لا معاف کوي ټول د څومره مزیدار آیتونه دی خواګه حدیث کې راځي د الله نبی فرمایي دنیا مافیه ده ټول نه مال د آیت خوګ دی جسم ګناهونه بل الله معاف کی مسلم کې روایت دی رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم و اصل اثر خمس نه پنځه منځونه سر ماسپکین مازیګر مخام مخصنه او یو د جمعې منځ تر بل جمعې پورې او یو رمضان تر بل رمضان پورې د دې په دې مابین کې چې څومره ګناهونه شوي دي هغه ټول د دې په وجه باندې ختميږي خو شرط پکې دا دی چې دې سړي به د کبیره ګناه نه ځان ساتلې وي کبیره ګناه نه ځان وساته یو جمعې چې وکړه بل منځ پورې یو جمعې منځ چې وکړه تر بل پورې یو رمضان چې روزه ونیول تر بل پورې په دې منځ کې څومره ګناهونه درنه شوي رب العالمین فرمایي چې هغه ټول تعالی زما معاف کوما الحمدلله بدی رحمت زمید الله او سور فرقان کې الله فرمایي معاف کول خود څه کوي بلکې ستا ګناهونه الله عز وجل ایسته په نیکی باندې اړي نیکی دې نیکی د ګناه دې نیکی شوا خود ایسل کبیره ګناهونه کې اولنې الاشراک بالله عز وجل شرک د رب العالمین سره شریک جوړول شرک څه معنی ده زړه تعلق دا الله رب العزت نه کټ کول یو بل چاله منسوبول د عزت مسله لکه څنګه چې الله کوي د غیر الله بهم کوي قانون لکه څنګه چې د الله منل کیږي د الله رب العزت نه سوا د بل چاره مو منل شي او د زړه کې لکه څنګه چې د الله سره موږ مینه ساتو تعلق ساتو محبت ساتو د دې بل سره تعلق ساتل وکړ دی د عزت په اړه کې د بندګۍ الله رب العزت له رکوع سجده کیږي دی بل دې مش د الله په نامه باندې نظر نیاز کېږي د بل په نامه دی مشي
د رب العالمین دپاره بندگی کې دی شي دی بل دی مش. شیخ عبدالسلام رحمه الله تنشید الاذهان کې به ټول اقسام د شر جګر کړی دی، فل خالقیت ځان لا چې رب العالمین سره بل شریک ګڼل، فل ربوبیت، فل اسماء و صفات رب العالمین نمونه ورانه ولا ورانه ولا، فل تحکیم په دې ځمکه کې د الله د قانون نه سوا د بل چا قانون منل، صد الله منل او صد غیر الله. محمد رسول الله فرمایي الا انبئكم اي خلق تاسو رزه اطلاع درنکم به اکبر الكبائر، په هغه ګناهونو باندې چې په ټولو ګناهونو کې کبیره ګناه ده. صحابه پوښتنه وکړه چې رسول الله ولی ولی نه منه ضرور ده مونږ لراکا و الاشراک بالله د رب العالمین سره شریک جوړول. مخکې مو ویلې الله له رکو غیر الله لم رکو، الله له سجده کیږي د الله نه سوا بل دی مش، الله له در مدد شي ویلې شي دی بل دی مو ویلې شي چې فلانی را ورسېګه په نیک نظر د الله قانون دی په دې سمکه اومنه لې شي دی بل دی مو منلې شي د عزت او ذلت نسبت رب العالمین لشي دی ورکی دا بل دی موکی دا څومره اقسام چې د توحید شرک دی هغه ټول کې دا ور داخل شو. الذين يجتنبون كبائر الاسم دا معنا اق انسان جدي بد الشرك نزن سدي د چې انسانان له الله يبل حسن جنت دي. محمد رسول الله فرمای علي شه بلوي رشد سلور اعلانونه وکي نه هم کده هجرت معنی ایوب کې عجیب اعلان دا دی چې مشرک انسان به نشي ورتلای ګوره دی جنت لا. ترغیب او ترهیب کې روایت دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وړاندې زمانہ کې او دربار او الته به خلک په لار تیرې دوه دغه په نامه باندې به چې شي اچوله چې هیڅ شی نه یو معمول خو نشه راو خپل دکېده. دوه کسان یې ویول د یو لوی لشي څو اچو هغه نشته لري وی یو مچ قدر واچو وې دام نشم کولې وې د مچ د وزر په اندازه باندې شی واچو کینه وژنم دی وې مچ وو وژلو د قشن هغه اته وروغ ورزول او دی بل لوی ویل چې ته وې زه هیڅ شلم تیار نه یم زه د ارش د الله په نامه منم. پی خدا چې د غنی سر اوالو محمد رسول الله فرمایي چې اق انسان د مچ د وزر او د مچ په بدن باندې چې د غیر الله په نامه زبح کې جهنم له لاړو او د بل لاړو جنت ته شرک دي نشي او د شه بنی شه ربه یو ځای کې روان دي خلک یې لکه شرک راغې شرک د زړه تعلق د رب العالمین نه کټ کول او د بل چا سره ځای کول دا څومره خطرناکه مسله ده. په دکانداري باندې شه قید ساتل چې بس داس ما معبود دي، پر کاروبار باندې شه قید ساتل چې داس ما معبود دي او دا پلانې سره کې چیرته نه زمنګ داري زغ به ختم شو کده زمنګ داري زغ به په الله باندې وکیږي او پتا باندې وکیږي. اې دی بډې رخصام دي امام شوکانی رحمه الله فتح القدیر کې لیکلي دي او شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله الجواب الکافی کی وی لولا الملاح او کچرته دا کشتوان تکړنه وی نو نجدی او چې دا گاډه کشته او چپشوي وی لکه وسه مکسر خلک وی یره وی کدا پلانټ ډرایور نه وی نو نجدی او چې دا گاډه چپشوي وی پم دقه من شر دی شړی دراغه پم دی باندې رب العالمین دا جهنم له بوجي یو شړی دی شوی لولا خلبت فلان کدا پلانی شړی سپه نه وی نو غله براغلی وی دا کور وی چورکړی وی خو دې سپو ډیر بيداری وکړه منګه را اوچت کړو دا بچې په الله باندې وسپارو د قشنده مې پتا باندې در وسپارو کله وغوړې او تی وغوړې د څومره شین دي دا د الله برکت دی او ستا برکت دی. ابن قیم صاحب جواب الکافی کې او امام شوکانی نے لوطار کې دغه لپاره ډیر مشهونه ذکر کړی دنو یچ تریبون کبائر الاثم کبیره ګنا دا منه د زړه تعلق د الله نه بل تر باندې نه اړول بلکې دا منه چې څومره اقسام د بندګۍ دي د رب العالمین لمنسوبه ولو او د دې غیر الله نه ځان ساتله کو دې کړه کبیره ګناه دی وکړه. دویم محمد رسول الله فرمایي ترک الصلاه مونږ نه کول. مسلم کې حدیث نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ليس بين العبد وبين الشرك د مسلمان او د مشرک او د شرک ما بین کې هیڅ فرق نشته لري الا ترک الصلاه مگر کومځه پری خود رسول الله فرمایي چې مشرک هم شو د قشن غیر مسلم هم شوي د دې وجه نه د دلې نه بس دا خبره نقل لکه یو شړی د منځ احتمام کوي زکات نه ورکوي یو شړی زکات ورکوي دا مونږ نه کوي د دې یو عمل د الله دربار کې دروازې کې نه قبليږي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د هو کلو په عمر باندې چې تاسو ما شومان دنو امر د منځ د لس کلو په عمر باندې دا غوي وال پکاره دي او کچر دې بیم نه کوي. احمد ابن حنبل سعید ابن مصیب اکثر صحابه کرامو مسلک دا داغه وجن پکار دی. امام شافعی امام مالک فرمایي چې بده باندې حج جاری کده زانی غون دی. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي زندان کې واچو چې انت مردار شوی توبه وباش
ترک الصلاه ادي وجنه دي اختلافي مساله د شيومون سړي قصدن پری دي اي دي قضا شتو ک نشتا راجي قول دادي چې سړي مونږ قصدن پری خو دو دل خه معلومات دي چې د وقت د زين کوم د دې منځ قضاي ګور نشتا د کوم انسانان چې د وجزا بل وقت به قضاي وک او بل بو کې د اصل کې په ګناه باندې خلق تیزي دیګي بچ شل کېږي د الله نه بخنه د اقا منځ قضاي شتا چې کوم ستانه سهون پاتې دي اقا منځ قضاي شتا چې کوم تتي ود پاتې اجازه کرا محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم وی کا چې کله تعالی اش دی ولی ویلی چې کله وسړی د منځ نه ود پاتې یاده قشان دی یاده ته اوځي مؤمن سره به منځ پرې نه دي حتی انس ابن مالک فرمایي وی ارمان چې ټول دنیا موږ لړا کړی شی به دې بدومره خوشاله شي ویلې لکه به دې چې موږ در سر منځ کړی وي صحابه کې به د شپې تهجد د مسله دومره مهمه وي ما مشکات کې حدیث دی وی ما زالنا ایمن حتى الصباح لا نه سړی ود دې ود دې ود دې تر دې پر چې صباح ور باندې راغی به ملا ود دې نپل اغوی دومره اهتمام نو فرض دې او سنت او نو شی نه دغه اهتمام خو صحابه په طریق اولاد سره کړی دی نو محمد رسول الله فرمایي چې سړی مونږ نه کوي د او د شرک او د کفر ما بین کې هم دغه فرق دی چې مونږ کول سړی د کفر او شر نه بچ کیو چې نه کوي دا سړی په کفر او شر ورګړ شي په ورغه وسته ګوره وېداس موږ بچې دی دا ټول ورس کار کوي کله شپې موږ دا وروچت کو سر منځله یا دې ما خسن منځله نو کېدې شي دا خوبې ګډ وړ شي هغه وشو دا وش د منځه اهتمام امام محمد ناصر الدین البانی صاحب دې برکې به صفات صلات النبی صلی الله علیه وسلم مستقل کتاب لیکل شیخ عبد السلام رحمه الله منځه حدیث پرانا کې نور مزیدار کتابونه لیکل شوی دی د منځ ارکان او د قشن شرایط منځ به کله خشوع ولا جوړیږي او کله به د اقامت الصلات ولا سړی جوړیږي د منځ احمد ذکر کړی دی چې مون سړی نه کې قران کې غلط څومره نقصان متوجي دی په احادیث کې څومره نقصان متوجي دی د مونږ کول به څومره فائدې دي یو فائدا دا چې سړی سره د الله کومک راځي په دې ځمکه باندې تمکین او خلافت راځي او چې کله مون سړی نه کې دا کومکونه ته الله علی نترکو الصلاه محمد رسول الله فرمایي چې ليس بين العبد وبين الشرك وبين الكفر د مؤمن سړي د شرک او د کفر ما بین کې هیڅ فرق نشته سوا د دین چې مون سړي کې مؤمن چې نه کې ګور غیر مسلم چې ما صاحب خبره کړې ده اگر که مرتکب د ګناه کبیره کافر نه دی خو لیکن دا خبره ډیره ګرانه ده دریم الذين يجتنبون كبائر الاثم د مور او پلار نه فرمانی نه کوله او څلورم د دروغ گواهی نه ځان ساتلو پنځم د مؤمن سړی په ناروا باندې نه وژلو که یو سړی د مور او پلار نافرمانی کوي کبیره ګناه که د دروغ گواهی نه پیژې کې پیش کړی نارو کبیره ګناه که مؤمنان قتل کړ په ناروا باندې دا کبیره ګناه باندې اختش مسلم کې حدیث رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم الا انبئکم باکبر الکبائر اے خلکو تاسو له بدلیو ګناهونو باندې اطلاع درنکم الاشراك بالله رب العالمين سره شريك جوړول وعقوق الوالدين د مور پلار نه فرماني وقول زور او دقه چن دروغ ویناګانی کول وقتل النفس د مؤمن نه روا وجل حدیث کې رسول الله فرمایي د مور پلار پر رضا کې د الله رضا د مور پلار خلنه جنت زمونږ الله شي کې هغه په دې باندې حتی کده مور پلار ته ویل چې دا کده طلاق کم ته به طلاق ای چې د صبر شریع او زری لیکن کدی مور بلار چرته د الله نه سیوا په بل طرف باندې دعوت ول او روانه ول لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق به خبر نه منی خو دنیوی احسان نه وکای ولا تقل لهما اوف ان الله دی مور بلار نه اوف موایا اوف سمانا یو کار په سری تشکیل کې وته چې اوف د کار په سری وزبه لارشم یا مزدوری دی وکړو دغه خو الله له ډیر ستړي اوف ته وکي دا دی مور بلار د زړه ضربه کوي یی دی کی معنا دا چې هغه په کوم شی باندې خپګیږي دغه نه ځان ساته وقول زور دروغ ویناګانی رسول الله فرمایي چې مؤمن انسان به بخلو کی میدان د جنگ به پریدو خود دروغ نه وای چې کله دروغ شروع کړو پوهه شه بده باندې چې دا سړی ګوره د ایمان سره د زوال سره مخامخ شو دا څومره خطرناک خبره نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي و کسان چې ذکر کړی چې رب العالمین هغه سره اعلان د جنگ کوي یو د مازیګر منځنه ورس خپل سودا په دروغ قسمونو باندې خرڅول چې بده وکړي او په دې معنی غواړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سړی دروغ وایي اسمنګ د الله په قانون کې به ویل کېږي دروغ جن الله سره به رښتیم نه مانی اته دا بالکل ارث به نه مانی
او دا دروغ د شریعه سره د جهنم په طرف باندې روانې وقتل النفس د مؤمن سړي وجلا حدیث کې راځي محمد رسول الله فرمایي الله رب العزت فرمایلی دی لو ان اهل السماء والارض کبر اسمانونو کې ملائکه اولاد د اسمه کې دا ټول انسانان حتی انبیا د مؤمن په قتل کې شریکان شي رسول الله فرمایي چې دا ټول رب العالمین د اور سزا ورکي که ملائک ولی نه که پیغمبر ولی نه چې کله تا د مؤمن ناروا ویني ته اکړه محمد رسول الله فرمایي چې رب العالمین بری الته بهوش د حسن ابن علی بارک دار عزیز ویغه چې کله ماویس سره جوړه کوله نو چا ورته ویل چې دا ولی وي په ورځ قیامت به تیز سره کسان د الله مخه ودرېږي او خپل سرونه به لاسونه کې ویل رب العالمین له بداو چې الله دې خلکو زخوانه زمنګ دا ویني ته شوي وي موږ سو جرم کړو جرم زمنګ څو الله رب العزت به دې خلکو له سخت سزا ورکړي د جهنم بل حدیث کې دار عزیز مشکا جل لسانی کې محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم ودا د لزوال الدنیا دا ټول دنیا چې تخریب شي چې بده کې دا کعبه ختم شي دا مدینه ختم شي زمنګ الله وي زپې دومره نه خپه کېږم لکه مؤمن په قتل باندې د مؤمن په وجلو باندې د شي انسان د ګمړی په طرف باندې رب العالمین روانه ني نونن منګه یجتنبون کبائر الاسم او فين زوي ویلې الاشتراك بالله رب العالمین سره شریک جوړول ترک الصلاه منځونه پر خودل حقوق الوالدین د مور پلار نه فرمانی شهادت الزور د دروغ گواهینه قتل النفس د مسلمان سړي وجل په ناروا وجری شکیږي په ارتداد باندې چکلا شادی شدی شدی او زنا وکي او د قشان قتل وکي اذن لا پدې خو به وجل ناروا نو معنا دا دادا الذين يجتنبون كبائر الاثم الله اذا اغى انسان عند جسام بساتي د كبيره گناهونو نو والفواحش او د قشان د به حيينا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.